یار مې خپه نه دی یار د کس ته ناراضي نه وي یار مې خپه نه دی یار د کس ته ناراضي نه او دا مې مسافر نه دی چې دا د کس ته ناراضي نه وي دا مې مسافر نه دی چې دیم د کس ته ناراضي نه او خیر دی بم راشي دا مسافر به ډېر وطن ته خپل ناراضي نه وي مسافر به خو نم راشي دی وطن ته به پخپله ناراضي نه اوس ورسره څه وکړم دا مسافر به چې پخپله دی وطن ته خو راضي نه او بل بچي به خپل بچی به ورته جالی خپل بچی به ورته جالی خپل بچی به ورته جالی یا پلارا خپل بچی به ورته جالی یا پلارا وی راشه کنا وی منګه دستا په انتظار لګ راشه کنا وی داسې واله پکې نوښته دی چې خپل پلار یې خو نه دی لیدلی اوس په دیم خدای پاک ورته وخي دا مسافر د خدای پاک زر وطن ته راشي دا مسافر د خدای پاک زر وطن ته راشي چې اوس ورسره څه وکړم زر وطن ته راشي او دا جانان ورسره یم نو دوباره مې لاویدنه وي دا جانان ورسره یم نو دوباره مې لاویدنه اوس دا مسافر د بل وطن ته کله نخوم ځینه او جلا راځینه او جلا راځینه دا مسافر د بل وطن ته ځینه جلا راځینه جلا راځینه اوس ورسره څه وکړم دا خپلې اوښکې اوس ورته څه وکړم دا خپلې اوښکې به یومه او جلا راځي نه او جلا راځي نه او مسافر به بیا کله خپل وطن ته راځي نه او بیا به خوشحالي به کله وینه دا مسافر به بیا نو خپل وطن ته کله نو راځي نه او دا خوشحالي به بیا نو خو نو وینه او دغه به مسافر به بیا نو خو نو راځي نه او مونږ به خوشحاله نو خو مونه او بیا به نو راځي نه او بیا به چې راځي نه وسلام.